بسم الله الرحمن الرحيم. نن موږ تاسو په سي سي ان اي کې په نیکست جنریشن فایروال باندې خبرې کوو. څه شی وایو؟ نیکست جنریشن فایروال. پرون موږ چې فایروال په باره کې ډېر وغږېدلو، خبرې اترې مو په وکړې چې څه شی ده، څه رقم ته کار کوي او څنګه کار کوي، خو دا موضوعګانې ټولې د څه شي په باره کې وې؟ ټریډیشنل فایروالز یا جنرال په عموم کې د فایروال په باره کې موږ تاسو وغږېدلو. خو ټریډیشنل فایروالونه که موږ تاسو داسې ووایو، هغه فایروالونه چې پخواني فایروالونه دي یا دا موږ تاسو چې اوس استعمالوو زیاترو ځایونو کې، دغه فایروالو ته څه شی وایي؟ ټریډیشنل فایروال ورته وایي، ښه پخواني. او یو چې دي نیکسټ جنریشن فایروال، یعنې د راتلونکي نسل فایروالونه. نو نن موږ تاسو په نیکسټ جنریشن فایروال باندې خبرې کوو. په عموم کې که موږ تاسو ووایو فایروال، هماغه یو فایروال ده، وظیفه یې څه شی ده؟ د نیټورک څخه د خطراتو حفاظت کولې وظیفه ده. خو نیکسټ جنریشن فایروال د ټریډیشنل فایروالونو نه څه فرق لري او په دې باندې به موږ تاسو نن خبرې وکړو. رازو دلته موږ تاسو اول د فایروال په باره کې به دغه نیکسټ جنریشن فایروال موضوعګانې راواخلو، دا به خلاصې کړو یو څه به دې ځاینه عمومیاتو کې وغږېږو. نو فایروال خو پېژندلی دی که نه انسان الله؟ د فایروال څه شي ته وایي؟ فایروال څه شي ته وایي که لږ ته راته ووایې؟ فایروال چې دی استاده، یعنې کوم دغه زموږ نیټورک چې دی استاده، دا د بیروني خطراتو نه ساتي استاده. هغې کې موږ تاسو فلټر لګولی شو په دې خاطر چې فرض مثال چې هر ریکوست د بیرون نه راځي او دلته فلټر کېږي په فایروال کې، او د هغې نه وروسته به نیټورک ته ځي استاده. صحیح شو، آفرین. فایروال په عموم کې چې دی استاده، لکه په مثال د دغه دی، لکه د یو دیوال غوندې، لکه دغه چې یعنې سړی ساتي د بیروني دغو نه، خطراتو نه، چې هکر یا نور څوک یا ویروس زموږ نیټورک ته رادننه شي. ښه خبره ده. که لنډ داسې ووایي فایروال څه شی ده که یو څوک پوښتنه کوي، ښه فایروال څه شی ده، موږ به داسې وایو. فایروال یو سیستم ده چې د کیدای شي د هارډویر او یا د سافټویر په شکل کې اوسیږي، چې ان اتورایز کسان یا هغه کسان چې اجازه نه لري یا صلاحیت نه لري شبکې ته د داخلېدو د هغه څه کوي، مخنیوی کوي د پاکټونو د هغه. دا په عموم کې د فایروال خبره وه. خو موږ سره فایروالونه دي این جی فایروال یا نیکسټ جنریشن فایروال. دا کوم فایروالونه دي؟ نو نن موږ تاسو موضوع هم دغه ده. فایروالز هاف ایولوود بیاند سمپل پاکټ فلټرینګ اینڈ سټیټ فول انسپکشنز. دلته مهمه خبره دغه ده. اوس کوم موضوع کوو؟ فایروال چې دي پاکټ فلټرینګ هم کوي او سټیټ فول ان د نیکسټ جنریشن فایروال چې دی، هغه سټیټ فول انسپکشن کوي. نیکسټ جنریشن فایروال سره رقم ته کار کوي، سټیټ فول انسپکشن کوي. اوس دلته د همدغه سټیټ فول انسپکشن نه مقصد چې شی ده، دا ډیره مهمه خبره ده. موږ تاسو رازو نیکسټ جنریشن فایروال چې دی، هغه سره رقم ته انسپکشن کوي یا دغه ډیټا ته تحلیل کوي فلټرینګ، د هغوی سټیټ فول انسپکشن کوي. سټیټ فول انسپکشن نه مقصد څه شی ده؟ په دې اول خو به په دې باندې خبرې سره وکړو. کله چې موږ تاسو ټي سي پي او یو ډي پي باندې خبرې کولې، موږ ویلو چې ټي سي پي چې دي هغه سټیټ فول دي او یو ډي پي چې دي هغه څه شی دي؟ سټیټلس دي. دا مو اوس خبره دې په یاد ده کنه؟ اوس مثال درته وایم. مخکې له دې چې د سټیټ فول انسپکشن واغه تراسو، اول دغه سټیټ فول مقصد په جنرال په عموم کې درته وایم. دا یو کمپیوټر ده، سورس ده، یا او یو سورس کمپیوټر ده. دا یو کمپیوټر شو، دا رخلو دلته د یو بل کمپیوټر سره، دا معلومات تبادله کوي او کنکشن مو د دوی ترمنځ جوړ کړ. خو سره رقم ته کنکشن ٹی سی پی کنیکشن جوڑی. نو ٹی سی پی کنیکشن کے اول لدی طرف نچی شی کی گی یو ریکویسٹ، صحیح شو کنا؟ او دا ریکویسٹ نا اروس تا لدی خوا چی شی زی یو کنفرمیشن ورزی، چی صحیح دا اغلان دی در توائی ما تفسیری مدیر در تو نویلی وز دی فائروال کے در تا تفسیر پی خبر رکھو. بیر تا لدی خوانا بیادای سکی یو اکنالجمنٹ میسیج ور لیگی. نو دا رقم ته چې کله وشي د دې ترمنځ یو سیژن جوړیږي چې یو دې رقم ته کنکشن ته سټیټ فول کنکشن ورته ویلل کیږي. داسې نه ده چې مستقیم دی پاکټ ورلیږي. مخکې له دې چې دی پاکټ ورولیږي، اول دی دې ته څه کوي؟
یو ریکوست لیږي ټي سي پی ریکوست، بیا هغه کنفرم کوي او دی بیرته اکنالجمنټ کوي چې و دغه رقم ته ډیټا درځي. نو کله چې کنکشن جوړ سو د کنکشن نه وروسته دا ټي سي پی پروتوکول څه کوي؟ پاکټ لیږي. او یو ډی پی پروتوکول چې دی هغه مونږ ویلې بغیر له دې نه چې کنکشن جوړ کړي کنکشن لیست دي که نه، نو هغه مستقیم څه کوي؟ پاکټ لیږي. اوس په فایروالونو کې د دې هدف و مقصد څه شی ده؟ ښه، موږ او تاسې راځو همداسې کار کوو. دا په انټرنیټ کې یو ایښودل شوی کمپیوټر ده. دا یو کمپیوټر ده، چیرته ایښودل شوی ده؟ په انټرنیټ کې ورسېدې په هدف باندې. او دا هم موږ سره څه شی ده؟ یو د موږ لوکل کمپیوټر ده. دلته موږ فایروال لګولی ده. اورم صحیح شو، دلته موږ څه لګولی ده؟ فایروال مو لګولی ده. ښه، اوس د دې آی پی ده مثال وایو 15.15.15 داسې یو آی پی ده. او دلته دوی دواړو ترمنځ چې ارتباط شته، خو منځ کې څه شی هم شته ده؟ فایروال هم شتون لري. اوس په فایروال کې دوه قسم ته رولز جوړیږي. څو قسم ته رولز جوړیږي؟ څو رقم ته رول جوړیږي؟ سانو لا دوه قسم ته آفري. یو ته وایي ان باؤنډ. څه ورته وایي؟ ان باؤنډ. ښه، او بل ته څه شی وایي؟ اوټ باؤنډ. کله چې موږ په فایروال کې فلټر جوړو یا رولز جوړو، ان باؤنډ او اوټ باؤنډ رولز جوړیږي. د دې کمپیوټر آی پی د 192.168.1.1 مثال. اوس زه غواړم چې د دوی ترمنځ کنکشن څه وکړم؟ څه رقم ته کړم؟ جوړې کړو، علاوې کړو. چې په دې فایروال کې د دې نه تر دې پورې کنکشن څه شي؟ علاوې دي. نو موږ اول ان باؤنډ رول جوړو. ان باؤنډ یعنی دی فایروال دغه آی پی نه که ریکوست ان کېده دې خواته، نو زه یو ان باؤنډ رول د دې لپاره جوړو. دې ته خو به اجازه ورکړي چې له دې خوا پاکټ لاړ شي ان طرف نه. ښه، که ان باؤنډ رول زه جوړ کړم له دې آی پی نه دې ته، نو په دې معنا چې دا کمپیوټر کولی شي له دې سره څه وکړي؟ کمیونیکیشن وکړي. دا کمپیوټر اوس ګوره ریکوست ولېږه، ان باؤنډ اجازه وسوله له داخل طرف نه دې ته. اوس دی چې بیرته ریسپانس راکوي، دا ریسپانس فایروال څه کوي؟ بلاک کوي یې. ښه، بلاک کوي یې، هېڅ اجازه نه لري، ځکه ما یوازې دلته څه شی جوړ کړی دی؟ ان باؤنډ رول مو دلته ورته جوړ کړی ده. اوس دلته ده خو ریکوست ولېږه، خو بیرته له هغې خوا چې دی بیرته دا ریسپانس راکوي، دا ریسپانس ورته اجازه نه لري، ځکه اوټ باؤنډ کنکشن ته اجازه نشته ده له دې خوا نه دې طرف ته. نو اوس دلته مجبور یو چې موږ او تاسو څه شی وکړو؟ یو بل رول هم جوړ کړو، آوټ باؤنډ الاونس ورته جوړ کړو. ورسېدې په دې قصه که نه؟ الاو اوسېږي. خو اوس موږ او تاسې دغه کنکشن چې ده، دا له دې خوا نه خو ان باؤنډ ده، خو دې کمپیوټر ته دا کنکشن څه رقم ته ده؟ آوټ باؤنډ ده که نه دې ته. او دا له دې خوا آوټ باؤنډ ده، خو دې طرف ته کوم یو رقم ته ده؟ ان باؤنډ ده. اوس که چیرې موږ او تاسې دلته سټیټلس فایروال وي، نو موږ مجبور یو چې دوه دوه رول د هر یو دپاره څه وکړو؟ جوړ کړو. ښه، خو که چیرې موږ سره نیکسټ جنریشن فایروال وي، هغه سټیټ فول فایروال دي. ښه، سټیټ فول دي. سټیټ فول نه مقصد څه ده؟ موږ یو رول جوړوو چې له دې خوا نه ریکوست لاړه، اوس چې دی ریپلای ورکوي دې فایروال ته. ښه، که چیرې دا نیکسټ جنریشن وي، دته اوتومات اندازه لګیږي چې آیا دې ته ریکوست للی که نه ده تللی. که چیرې له دې خوا ریکوست ورته ورغلی وي، دې کنکشن ته اجازه ورکوي. او که له دې خوا ریکوست نه وي ورته ورغلی، دی غواړي له دې طرف نه دلته کنکشن ارتباط جوړ کړي، سټیټ یو سټیټ کنکشن جوړ شوی نه وي، نو بیا دې ته اجازه نه ورکوي. نو سټیټ فول فایروال چې دي، هغه دا تشخیص کولی شي چې د دوی ترمنځ یو کنکشن شته ده او که نه شته ده. که چیرې دا کمپیوټر د انټرنیټ آوټسایډ یو اټیکر حمله کول غواړي دې خواته، نو دې خوا نه خو ریکوست نه یي تلی که نه، دی دا بلاک کوي
او کچيري لدي خوانه یو کمپیوټر ته ریکوست لای یو سرور ته او بیرته هغه پر ریسپانس کې د جواب ورکي نو بیا دې ته اجازه ورکي ضرورت نشته چې موږ تاسو د هاري و د پاره دوه دوه رولز جوړ کو نو نیکسټ جنریشن فایروال تی دی هغه سره کم تدی سټیټفول انسپیکشن کوي ورسیدي په دې معنی یعنی هغه دا تشخیصوي شي چې دا ریکوست له نن خو اتللی ده او بیرته دا ریسپانس دی ده د هغه ریکوست په اساس باندې بیرته راغلی ده نو که هغه د ریکوست ریسپانس وي دوباره اجازه ورکوي او که د ریکوست ریسپانس نه وي او دی له هغې خوا غواړي چې یو کنکشن جوړ کړي نو بیا ورته اجازه نه ورکوي د نیکسټ جنریشن چې دي دا سټیټفول انسپیکشن کوي په موضوع خو د سر خلاص شو انشاءالله نو موسټ کمپنیز ډیپلاینګ نیکسټ جنریشن فایروالز ٹو بلاک ماډرن تھریټس such as advanced malware and application layer attacks no mugo ta si wele che traditional firewall chi di al ta mung yawaz signal aw aga chi di da filter ko kana che la dip na dip ta de connection wi di domain na di domain ta connection wi us ka aga trusted domain na mung ta khatari mauzu razi no aku ilab kade da razi kho tra next generation firewall sa kai اغه اپلیکیشن لیئر پکیټ فلټرینګ هم کوي دا اپلیکیشنونو ایچ ٹی ٹی پی پکیټونه چې دي دام ګوري اپلیکیشن لیئر سکننګ هم کولای شي سو کی اجرا کی او نوی خطرات چې وي کم ماډرن تھریټ سی وي دي هغه مخنیوي هم کولای شي په هدف ته سر خلاص سو کنه اوس ما در ټویل کنه موږ تاسو دا ناک می ډیلیټ کړه شکل زه کنټرول زد وکم دلته دغه کمپیوټر ده خان موږ تاسو فکر وکړو چې ټریډیشنل فایروال ده کم فایروال ده نیکسټ جنریشن نه ده ها موږ دې ته اجازه ورکړې ده اوس له همدغه نه یو پاکټ راغی خو دا پاکټ څه رقم ته له وایرس ډکو د څه شي ډکو وایرس نه ډکو یا یو تریټ یو خطر هر رقم ته چې هغه پکې وو اوس فایروال چې شي کوي دې ته اجازه ورکوي که نه ورکوي نینی سی اجازه ورکړي ټریډیشنل فایروالونه ځکه هغه د دې سورس او ډیسټینیشن آی پی ان سره میچ کوي ها خپل لیست کې ګوري چې دا ما بلاک کړی او که الاف کړی مې ده نو دا خو ما دلته په دې فایروال کې څه کړی د آی پی الاو مو کنه چې الاو مو کده لاړ دا خطر تیر شو ځکه دا اپلیکیشن لیئر سکننګ نه کوي ها ټریډیشنل فایروالونه دي اما د نیکسټ جنریشن فایروالو دا خاصیت ده چې هغه اپلیکیشن لیئر سکننګ هم کولای شي ورسیدې په دې موضوع اغه سکننګ بیخی کین اغه فلټر کوي سورس ګوري او ډیسټینیشن ګوري چې اجازه لري کنه لري پاکټ ټو نا او فریمونه چې دی اغه نه سکن کوي په هدف ته سر خلاص شو کنه اغه ته خو تخپل یوازې موضوع منابع دي مثلا ما درته ویل دي یو مملکت ترافیک دی اغه بندې یو سو سایټونه دی اغه ور باندې بندې یا مشخص شیان پکې اضافه کوي اغه شیان کولای شي اپلیکیشنونه او دا شیان چې دی هغه دانه ګوري چې دا اپلیکیشن ته اوس په دې کمپیوټر کې یو اپلیکیشن د خوست شوی ده دا له دې نه دا اپلیکیشن را خلاصوي او هغه اپلیکیشن زللی ده نو دلته چې موږ ډیسټینیشن کې آی پی ته اجازه ورکړې ده خپل فلټر لیست کې مو دا الاف کړې ده نو که سره رقم ته شی ته دا پاس کوي فایروال هغه ته اجازه ورکوي ټریډیشنل فایروالونه اما نیکسټ جنریشن فایروال چې دا د هر اپلیکیشن چې دا سکن کوي اپلیکیشن لیئر سکننګ کولای شي ښه په هدف خو د سر خلاصو د نیکسټ جنریشن یو خاصیت دا ده چې دا سټیټ فول انسپیکشن کوي ښه او بله موضوع په خوبی پکې دا و ما درته ویل چې دا اپلیکیشن لیئر سکننګ کولای شي پوه شوې دا د نیکسټ جنریشن خوبی دا ده بل موضوع ته چې راځو اکارډنګ ټو جارټنر انکس ډیفینیشن ا نیکسټ جنریشن فایروال مست انکلود نیکسټ جنریشن فایروال باید کم کم شیان ولري انټیلیجنس بیس اکسس کنټرول وذ سټیټ فول انسپیکشن همدغه خبره مو ورته مخکې مې درته تشریح کړم دا باید انټیلیجنت اوسي هم چې له دې طرف نه ریکوست تلی که نه ده تلی خپل دی اتومات تشخیص کولی شي ښه ضرورت نشته چې ته ملټي هغه پکې الاف کې څه ورته وایي رولز جوړ کړي سو دی یو کنکشن دپاره ته څلور رول جوړی دا نه یو رول کریټ که بس دی پخپله پیږي چې دا څه رقم ته ده اجازه لري او که نه لري بل انټیګریټیډ انټروژن پریونشن سیستم یا آی پی ایس پرون موږ تاسې په آی پی ایس باندې تفصیلي مفصل خبرې وکړلې نو دلته چې دا په دې هغه کې دي دلته انټیګریټیډ آی پی ایس په دې فایروالونو کې آی پی ایسونه هم چې شې سوي دي ځای په ځای شوي
په دغه فایروال دا نیکسټ جنریشن فایروالونه چې دي دا د آی پی ایس په ځای باندې هم کار ورکوي. ضرورت نشته چې ته جدا یو فایروال ولګوې او د هغه نه راوروسته یو آی پی ایس ولګوې. نو دغه فایروال زموږ د آی پی په وبخئ د آی پی ایس په ځای هم کار کوي او د فایروال په ځای باندې هم څه کوي کار کوي. بله خوبي دا ده پکې په دې هغه کې بل اپلیکیشن اویرنس اینډ کنټرول ټو سی اینډ بلاک ریسکی اپلیکیشن. دلته چې دي د نیکسټ جنریشن فایروال هغه خطري اپلیکیشنې چې دي هغه هم اتومات کولی شي څه وکړي بلاک کوي اجازه نه ورکوي. مثالا موږ سره مثال یو وړوکی شانته مثال درته وایم. په موږ او تاسې اینډرایډ سیستم ته چې اپلیکیشن ډاونلوډو له کوم ځای نه ډاونلوډو پلی سٹور نه. نو دا پلی سٹور چې دا موږ او تاسې سره یو ټرسټډ سورس ده. سره کوم ته سورس ده ټرسټډ ده د اعتبار وړ ده. یعنی موږ چې کوم پلی سٹور نه کوم اپلیکیشن ډاونلوډو په هغه کې موږ سره دا خطر نشته ده چې دا له وایرس سره نډک ده. پوه شوې؟ په هغه اعتمادي سورس ده. خو موږ کولی شو د هغه خپل سایټ نیم جوړ را ډاونلوډ کړو. یو مثال یې زه درته وایم. ویډمیټ په نوم باندې یو ډاونلوډر د استعمال کړی دی. دا په پلی سٹور کې و مخ کې خو اوس نن سبا په پلی سٹور کې وجود نه لري. دا موږ زو د دې ویډمیټ خپل سایټ نه را ډاونلوډ وو. اوس دا د ویډمیټ سایټ چې دا د اینډراید سیستم د پاره ټرسټډ نه ده. ښه هغه چې ته ډاونلوډې اجازه نه درکوي چې ته دا څه وکړې انسټال کې وایي کېدی شي په دې کې څه شی وي کم خطر وي وایروس یو مشک. بیا دې که اجازه ورکړه خپله علاوه کې علاوه کا. نو دغه رقم ته دا نیکسټ جنریشن فایروالونه چې دي دا ریسکي سافټویرونه چې دي هغه ډیټیکټ کولی شي. هغوی ته معلومات کیږي نیکسټ جنریشن فایروال ته چې دغه سافټویر چې دا مثلا فری سافټویرونه دي په انټرنیټ کې تی ډاونلوډ یا اجازه ورکې دا کار کوي. نو دغه نیکسټ جنریشن فایروال دا اوتومات ته څه کوي بلاک کوي خطري سافټویرونه یا هغه سافټویر چې لاغونه امکان لري چې خطر پېښ شي. نو هغو ته د رن کولو اجازه نه ورکوي. همدغسې یو مشکل سره زه دا دوه هفتې مخکې په خپل اداره کې مخامخ شوم. یو کمپیوټر و هغه ته به مشکل پکې راغلی وینډوز کرپټ کړی. وینډوز مې ورته انسټال کړله سبا باندې بیا وینډوز کرپټ کړی والله په بیا مې ورته انسټال کړه دوه ورځې بعد بیا وینډوز کرپټ و. خو د آخر مې دا کته دې سړي پکې یو ګیم انسټاله وو. چی انسټاله وو؟ دی گیم کې وایروس وو. نو اوس که چیرې نیکسټ جنریشن فایروال وي دغه خطري اپلیکیشن دغسې ګیمونه چې هغه خطرناک وي هغه ته بالکل د رن کیدلو اجازه نه ورکوي او کولی شي چې هغه خطرات کنټرول کړي. نو نیکسټ جنریشن چې دي هغه اپلیکیشنونه هم کولی شي څه وکړي د هغو نه معلومات په باره د اپلیکیشنو په باره کې معلومات لري چې کوم زللي دي کوم اجازه لري او کوم نه لري. نو ورسېدې په دې موضوع استاد یو بله پوښتنه را سره ده. زمونږ د فایروال د درس پورې دومره مرکوب نه ده استاد که نه بیا به آخر کې استاد جواب کړو. دغه ګوګل پلی سټور کې چې دی که نه ګوګل پلی دې کې استاد هر یو سافټویر چې دی هغې خپله پالیسي لري که نه. بعضې چې مونږ ډیټا کلک کوو نو ولې بیا پلی سټور دې ته اجازه ورکوي استاد ډیټا کلکشن هم د شو لکه که د ویروس باندې پیسه که نه. نو نن سبا ګوره یو موضوع پلی سٹور خو اجازه ورکوي. دا سافټویر تانه په خپل سر د ډیټا اجازه نه اخلي. پوه شوې؟ چې په خپل سر ته خبر نه یې تانه ډیټا اجازه واخلي. هر اپلیکیشن چې ته انسټال کوې تا ته واضح وایي وایي مایکروفون اجازه دې راکوې ته په خپله ورته وایې چې وو درته وایي وایي ته دې دغه کامرې اجازه دې راکوې هغه ورته علاف کوې په خپله وایي فایل اکسس راکوې ورته وایي وو. نو دا په غیر قانوني توګه دوی دا کار نه کوي. ښه نو دغه چې دي دا د یوزر که چیرې هغه ډینای کړي نو دا اپلیکیشن بیا هغه شیانو ته لاسرسی نه لري. نو دا تا خپل کنټرول لاس کې دي. نو لکه اوس موږ او تاسې په سګرټو په قوطي باندې څه لیکلي دي؟ موزر دي ضرری دي. پاکستان کې به پرې لیکلي وو کینسر اور دل بیماریو کا باعث ہے. کنه واضح به لیکلي وو چې دا شی سرطان او د زړه ناروغۍ پیدا کوي. ولې بیا اجازه ورکوي چې آخر شي؟ میز کوي خو څه کوي که نه. اوس دلته دغه اپلیکیشنونه چې دي دا ټول د تجارت دپاره کیږي. نو اوس دوی تا خبروي په پټه په مخفیانه شکل دا نه دي چې دوی تا هغه ورکوي. ورسېدې په دې موضوع؟ هغه هم پوهېږي استاد چې بس سګرټ هم عمل دی نه پرې غوښتل کېږي.
نو دا رقم ته دي دا موضوعګانې وجود لري پکې بعض سټانډرډونه اصول او قوانين وي دي د پاره شاید دا نه وایم دا ما خپل شخصي نظر کې مې درته وایم کیدای شي کومه پالیسی ووسیږي چې دوی یو تفاهم کړی چې دغه په اساس باندې دا کار کوو خو هیڅ یو اپلیکیشن داسې نه ده چې هغه په پټه تانه څه وکړي چې تیې څنګه انسټال کړې تانه ټول شی واخلي هغه چې اخلي هغه وایرس د ملیشیو سافټویر په نوم باندې یادیږي هغه بیا په دې شي کې وجود نه لري ورسېږي دلته چې تا اخلي پرمیشن به ته پخپله په خپل لاس ورکوې ښه نو دې باندې پوه شوې چې نیکسټ جنریشن فایروال کې بله خوبي دا ده چې دا کولی شي څه وکړي اپلیکیشن ډیټکشن هم کولی شي ښه که هغه ټرسټډ سورس نه وي که انټرسټډ سورس نه وي چې خطرناک اپلیکیشن راځي دا اجازه ورته نه ورکوي بله مهمه خبره اپګریډ پاتس ټو انکلوډ فیوچر انفارمیشن فیلډس دلته دغه ما درته ویلې ټول خطرات چې دي تر اوسه پورې مثلا کیدای سي مثال په ډول درته وایم یو لس خطره نیټورک ته موجود دي خو سبا ته یو سړی بل نوی خطر را جوړوي بل نوی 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 خطرات څه کیږي منځ ته راځي ما درته ویلې چې اوس دلته اوس څه کیږي په دې ځای کې خو اوس دغه نوي خطرات او نه دغه آی پی ایس یا فایروال چې هغه نه یې خبر کنه خو په نیکسټ جنریشن فایروالو کې دا خوبی پراته ده په خپله اتومات شکل سره دا له مختلفو ادرسونو نه ځان اپګریډ کوي ښه لکه څنګه چې نوی تریډس منځ ته راځي د هغه اویرنس اتومات په اتوماتیک شکل سره نیکسټ جنریشن فایروال ته څه کیږي کیږي هغه اپګریډ کیږي نو دا پکې بله خوبی ده په نیکسټ جنریشن فایروال کې بل ټیکنیکس ټو اډرس ایوالوینګ سیکیورټی تریډس نو دلته د اډرسینګ سیستم د پاره چې دا هلته هم د سیکیورټی فیچرس څه شوي دي اضافه شوي دي پکې او خوبی دلته دا هم ده پکې یو آر ایل فلټرینګ بیسډ آن جیو لوکیشن اینڈ ریپیوټیشن تاسو کولی شئ مشخصه ساحه بلاک کړئ څه بلاک کړئ جیو لوکیشن فلټرینګ کولی شئ مثلا زه یو ساحه وای خلک ګوري مثال وای حکرار وای په دغه منطقه کې څه کیږي زیات دي دغه دینو نه خطر راځي یا مونږ ته هغه منطقي ښکاریږي چې دغه منطقو کې مثلا قانون نشته اصول نشته یا خلق دولت ورته لاسرسی نه لري زویم چې دغه ځای نه کوم پاکټونه راځي دا څه وکړه دې ته اجازه مه ورکوه تاسو د جغرافیوي لوکیشن په اساس باندې هم کولی شئ څه وکړئ په نیکسټ جنریشن فایروال کې فلټرینګ وکړئ چې د دغه دغه موقعیت نه د ډیټا یا د دغه ادرسونو ته د خلک لاسرسی نه لري چې په دغه ځایونو کې دي نو بله خوبی په کې دا ده چې دا جیو لوکیشن یا د جغرافیوي لوکیشن موقعیت په اساس باندې دوی څه کولی شي فلټرینګ کولی شي بل وایل دیز کیپبلټیز آر انکریزلینګ بیکمنګ د سټنډرډ فار موسټ کمپنیز این جی ایف ڈبلیو ایس کن ڈو اینڈ مور اوس زیاتره کمپنیانې وایي چې هر هغه فایروال چې دغه خصوصیات ولري کوم خصوصیات ولري دا پورتنی خصوصیات ولري او یا له دې نه زیات نو بیا دغه رقم فایروالونو ته څه ویلل کیږي این جی ایف ڈبلیو یا نیکسٹ جنریشن فائر وال ورته ویلل کیږي نو ما یو بل سلائیډ هم راخیسته او به وګورو چې په دې کې څه اضافه شته ده که نه او که دا خو ما خپله یو سلائیډ کې خلاصه کړي وو چې این جی یا نیکسٹ جنریشن فائر وال څه دي او څه رقم ته کار کوي زه دا نیکسٹ جنریشن فائر وال را خلاص کړم او به ګورم چې دې کې څه شی دي نیکسٹ جنریشن فائر وال ګوره ا ټریډیشنل فائر وال پرووایډ سٹیٹ فول انسپیکشن آف نیټورک ٹرافک allows or block traffic based on state, port and protocol and filters traffic based on administrator defined rules. In addition to access control, NGFWs can block modern threats such as advanced malware and application layer attacks according to Gartner definition. A next generation firewall must include the gashan by paki maujood wo si ki khad da khu mama ga khabari di دیجی تبارا سو داغ دا پخوانه خبری بکنه چی اما غم را واقعی سره و standard firewall these includes traditional fire first generation firewalls functionalities such as stateful port inspection network address translation and virtual private network پا firewall که هم تاسه کولی شی دا دی first generation firewall یا دا مگو تاسه چی ویلی traditional firewallونه چی دی دا firewall کم کم کارونه کولی شی دا هم stateful inspection هم کولی شی پورٹ یا پروٹوکول انسپیکشن هم کوي نیټورک اډرس ٹرانسلیشن نټنګ هم پکې کولی شو او وی پی این هم پکې کولی شو څه وکړو
امپلیمنٹ کو دا په کوم فایروالونو کې فرسٹ جنریشن کې دا په ټولو فایروالونو کې خام فایروال چې دا په خپل از راوټر هم کولای شي تاسو سو کوي استعمال کوي خام پاغه کې نټنګ هم کولای شي وی پی این هم امپلیمنٹ کولای شي په کومو فایروالونو کې فرسٹ جنریشن کې یا کوم وای په ټولو فایروالونو کې خام اوس دا د فرسٹ جنریشن خبرې دي نو دلته موږ ویلي چې اپلیکیشن په دې نیکسټ جنریشن فایروال کې دي نیکسټ جنریشن فایروال د دې فرسٹ جنریشن فایروال ټول خصوصیات باید ولري د دې فرسٹ جنریشن ټول خصوصیات باید ولري خو له دې سره سره باید اپلیکیشن ایډنټیفیکیشن انفلټرنګ هم وکولی شي باید دا اپلیکیشن هم وپیژني چې کوم اپلیکیشن خطری ده کوم نه ده ورسیدی او چې کوم خطرناک اپلیکیشن وی هغه اپلیکیشنونه سکی فلټر کی ها لدی سره سره چې د ټریډیشنل فایروال کارونه کوي دوی باید اپلیکیشن سکننګ هم وکولی شي او اس اس ال اند اس اس اچ اسپیکشن هم کولی شي اس اس اچ پروتوکول موږ وتا سی ویل انټرنیټ په ترو باندې زی کنه نو دوی حتی اس اس اچ انسپیکشن هم باید وکولی شي چې دا سنی مثلا موږ وتا سی ویل اس اس اچ پروتوکول موږ وتا سی د چی شي په خاطر استفاده کوو کنفیگر کو آفرین اوس دا راوټر د پدی کې ما اس اس اچ سو کړل کنفیگر مې کړل دلته چې کوم ما خپل کسان دي چې هغه د خپل ادارې مربوطه دي لدی کمپیوټرونو نه هغه کومه کنفیګریشن کو اوس یو بل سړی د هاکر ده هغه راغی دی اس اس اچ پروتوکول ته څه پیدا کړ په یو طریقه لاړ دی اس اس اچ پروتوکول ته لاسرسی پیدا کړ چې دغه راوټر د اس اس اچ پروتوکول په ترو اکسس کړي نو دا فایروایر باید دا ډیټیکشن وکولی شي چې دا صحیح یوزر ده او که صحیح نه ده ښه نو دوی اس اس اچ پروتوکول هم کولی شي څه وکړي دې انسپکشن هم وکړي انټروژن پریونشن سیستم یا آی پی ایس هم په دې کې لګېدلی وي نو دا هغه عمومي هغه خاصیتونه یا خواص چې نیکسټ جنریشن فایروال باید ولري موږ او تاسو ویلي چې موږ سره د سی سی ان ای 200 301 اگزام کوډ کې چې کوم شامل ول یو راوټر وو چې تفصیلي مو ویلي په پوه شو لیئر 3 اینډ لیئر 3 لیئر 2 اینډ لیئر 3 سویچز باندې پوه شو نیکسټ جنریشن فایروال او آی پی ایس باندې ورسیدو پوه شو په دې قصه کنه ان شاء الله اوس راتلونکي موضوع د موږ او تاسو چې شه ده اکسس پوینټس اکسس پوینټ چې شي ته ویلل کی اکسس پوینټ دا خو په لګ لګ خو پیپی کې لګ لګ نه دا هر څوک چې دا ویډیو غا نه ګوري هغه تمام خپل اکسس پوینټ تشریح کړي او تیم پیژني چی شي دا وایي اوس د زمون مطلب کې اکسس پوینټ استاد دې په خاطر په کاری تکا فرض مثال اوس موږ یو نت ورک لرو کنه آفرین او بیرون فرض مثال د سپیکر کو استاد چې بیرون موږ یو وړه د تفریقا باندې ځای جوړ کړی د موږ چې دا نه پرته د بیرونی خلک هم آفرین وایرلس یعنی بدون د لاینه موږ واړو خپل ټلیفونونه موبایلونه کمپیوټر لپټاپونه دا هم په وایرلس ډیوایسونه دی وایر سره ارتباط ولري نو اکسس پوینټ استفاده کوو خو دومره لاند کفایت نه کوي اکسس پوینټ په اړه کې موږ وتا سه تفصیلی غږی وو ما مخکې په ویډیو جوړه کړې ده خنه پیغام سوم نمبر ویډیو به ام دی سی سی ان ای پلی لیست کې کنفیګریشن ارسو مې پکې کړی خو ما وتا نه دی ویلی ما وتا به دا وایو سو وخت به وایو دلته ما وتا راځو یو بل بخش لرو په دی سی سی ان ای کې دی وایرلس بخش ده کوم بخش ده وایرلس دلته راځي صبر وکړه چې دغه ده ګوره وایرلس لن ښه دلته چی شی لرو ما وته وایرلس لن ته چې راغلو بیا په دغه بخش کې زه تا ته مکمل دغه اکسس پوینټ او په دې ټولو شیانو باندې څه کوم کار کوم اکسس پوینټ هم هماغه د وایرلس لن ډبلیو لن په بخش کې درته تشریح کوم ګوره دلته یو بخش د ویني تاسو د ټول په باندې وایرلس لن په اړه کې چې دی موږ تاسو موضوع لرونو دا به الته موږ تاسو تفصیلی وایو د فعلن د پاره نه درته وایم ځکه هغه یو دوه دقیقې خبره معنا نه لري او که درته وی وایم د سلان لن خو مې درته وویل خام تفصیل کې ما او تاسو غږی موضوع به پریدو سره عمل تعلیم موضوع سره مربوط ده او کنه د عامه وایرلس بخش سره مربوط ده چې وایرلس سټانډرډ ته ما او تعالی اړه لږه ان شاء الله په دې باندې تفصیل غږی وو نو راتلونکي ویډیو کې به ان شاء الله موږ او تاسو په ډی ان ای سنټر او ډبلیو ال سی باندې خبرې وکړو اوس نه پوهیږم چې دا موستر ته وایم کني درته وینم وای
ڈی این اے سینٹر لگے درتا وایما دا چی شے دا دا یو اٹومیٹڈ سسٹم دا چی دی ڈی این اے سینٹر یو مرکزی ڈیوائس دا چی لدی لارے نہ کولے شی تا سی دا خپل ټول نیٹ ورک سکے کنٹرول کولے شی مدیریت کولے شی کنفیگریشن پکے کولے شی ډیر یو خفی سسٹم دا ڈی این اے د سسکو ڈی این اے سینٹر خا دا چې دا دا موږ تاسو په اټومیشن کې بیم ځا دا بم درته په اټومیټډ کې ویم دلته اوس ګوره اخیری موضوعګانې چې دي دي سی سی ان ای موږ سره خام په دې کې چې شی دا اټومیشن اینڈ پروګرامبلټي اټومیشن اینڈ پروګرامبلټي دلته چې دا دا هم ډی این ای سنټر هم یو داسې سیستم ده چې د اټومیشن سیستم کې تر ټولو نه مهم او ډیر ضروری کار کوي در توائے میں مقصد خام پا کم جائے کے پا آلتا او ڈبلیو ایل سی وائرلیس لن کنٹرولر وائرلیس لن کنٹرولر در ڈبلیو ایل سی یا وائرلیس لن کنٹرولر چی شے کئی دا دا سی او سسٹم دا چے ملٹیپل ایکسس پوائنٹ اسے کئی کنٹرول کئی پا یو ادارہ کے سو دانے ایکسس پوائنٹ ہونا وجود لری زیادی آفرین کې د شي پینځه وی کې د شي سلور یو په یو منزل کې لګیدلې بل په بل منزل کې یو په د اویلې کې لګیدلې بل چې تعمیر ته دیننه کیږي اوس دا د هر یو اکسس پوینت کنټرول کول او مدیریت کول د ټولو نه یو نیټ ورک جوړول دا بیا موږ او تاسو د چی شي په ذریعه سره کوو ډبلیو ایل سی په ذریعه سره دا کار کوو نو ډبلیو ایل سی او اکسس پوینت دا دواړه به ان شاء الله په دې وایرلیس بخش کې درته تفصیلی تشریح کومه مفصل چې څه کار کوي کېدی شي حتی که وخت مو درلوده وخت یاري وکړه کنفیګریشن هم درته کوم چې دا موږ څنګه کنفیګر کوو که نه یې دلته کنفیګریشن نشته فقط چی ویلي دي چې اکسپلین د رول اینډ فنکشن آف نیټورک کمپوننټس د دې رول ووایي چې دا څه شی ده او څه وظیفې لري او وظیفې خو مې لنډې درته وویلې خو نه دا په نه ارزي په داسې رقم ته چې ما درته وویلې دا خو مې خالي دې لپاره درته هو مفصل یوه ورځ به ما تا په ډی این ای سنټر کې کار کوو او یوه ورځ به مکمل په ډبلیو ایل سی باندې کار کوو د خیره سره خم نو ډبلیو ایل سی چې دا دا به په ون وبخې وایرلیس بخش کې درته وایم سره د اکسس پوینټ او ډی این ای چې دا دا به اټومیشن اینډ پروګرامبلټي موضوعګانو کې سره خبرې وکړو استاد دغه د سیسکو ډی این ای سنټر چې کوم دی ډی این ای دا استاد کولی شي چې دا د نہ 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 دا ڈیر ایڈوانس شے دا ڈی این اے سینٹر چی شے دا دا بے اندازہ دا یو ڈیوائس دا چی شے دا یو ڈیوائس دا یو آلہ دا خا دا آلہ دا دا لگی گی دا پا غٹو نیٹ ورکونو کے لگی گی لنڈے لگے در تا ہوا ہے موس کو دے پختنا وکڑا پا دی غٹو نیٹ ورکونو کے لگی گی دا نیٹ ورک دل ڈی این اے سینٹر سر وصل کے لچا سر وصل کے ڈی این اے سینٹر سرا پر ڈی این اے سینٹر کی چیزی دل تا سافٹ ویئر ہم انسٹالی گی خواہ دا پام دا سسٹم کی پام دی ڈیوائس کی یو سافٹ ویئر انسٹال کی گی ای دی سافٹ ویئر نتا چیئے کا والی سے لنڈ اول دسے لنڈ لنڈ خبرے بتا ہوکا تا دی دا ٹول نیٹورک کا والی شیو گوری چی پا کم لائن باندے بوج ماں سارا زیاد دا کم ٹرافک سارا کم تا دا کم بند کے لام دی ڈی این اے سینٹر نا دا لنک بند کا دا اپ کا دا ڈاون کا دا خلاص کا په نیټورک کې کوم ځای کې مشکل راغلی دا ټرابل شوټینګ دل دی ځای کولای شي کنفیګریشن لام دی ځای پکې کولای شي خو خلاص دا چې یو پوینټ د چل دی ځای نه تد تا دا ټول نیټورک دی مدیریت کولای شي اکټیو رائټ ډایرکټری خو بل شی دا هغه خو کوم ډیوایس یو والا نه دا هغه کې فقط یواز یوزر جوړیږي د ډومین د پاره خان او ډی این اے سنټر چې دا دا ډیر یو ایڈوانس سیستم دا په ډی این اے سنټر کې که تفصیلی مثلا یو نفر غواړي چې هغه ډی این اے سنټر کنټرول کړي کم از کم د ما په خپل شخصي نظر سره تقریبا د ما او تاسو سره کم ته درس وایو په دې رقم کې یو نیمه میاشت کم از کم باید یو سړی کار وکړي چې ترسو هغه د ډی این اے سنټر په ټولو فیچرو او خصوصیاتو باندې څه وشي بلد شي او هغه کنټرول کړی شي ته له دې ځای نه نیټورک ډیزاین کولی شي د ډی این اے سنټر نه مثلا ته نه پوهېږي چې اکسس پوینټ چیرته ولګوم تر کوم ځای پورې ماته کار کوي دلته تا ته ویژوال په گرافیکی شکل سره دا ڈی این اے سنټر خي چې دغه جګی د ایکسس پوینټ ولا کو تر دغه جای پورې زی دغه دیوالې مخنیوي کوي سیګنل دې تر یعنی ته دغه د ټول نیټ ورک دې په ظاهره هم کتلای شي هم رپورټینګ ته اخیستلای شي او هم دغه ټول کار په اتوماتیک شکل سره لډی این اے سنټر نه اجرا کولای شي ډیر کارونه اتومات کوي ښه او مشکل بده چې د نیټ ورک کې یو مشکل راغی ډی این اے سنټر ته لاګین شو ډایرکټ تا ته پوینټ خي چې مشکل دې په کوم ځای کې ده ضرورت نشته چې ته ځان پسې ستړی کړي هغه مشکل درته تشخیص کوي حتی په بعضې کیسونو کې دا اتومات کولی شي چې هغه مشکل څه وکړي حل کړي بغیر له دې چې ته کوم کار وکړي
نو ڈی این اے سینٹر ډیر یو ایڈوانس شی ده، هغه جدا شی ده او اکټیو ډایریکټری چې ده هغه جدا کیسه ده. او ڈی این اے سینٹر ډیر یو ښه موضوع ده، ډیر یو ایس ڈی این ده موږ سره، په هغه به هم درته لږ خبرې وکړم او په ڈی این اے سینٹر باندې هم باندې او ڈبلیو ایل سی به هم انشاءالله موږ تاسې ووایو. او زه اوس یې نه درته وایم ځکه ایکسس پوینټ هم نه دي ویری، او ایکسس پوینټ او ڈبلیو ایل سی به په وایرلس پخش کې درته پکې خبرې وکړم. اینډ پوینټ پیژنې او که درته تشریح کړم؟ اینڈ پوائنٹس بدر تا تشریح کا ماں نبو کو تا سے رازو اینڈ پوائنٹس پر بارا کے یو خبر ایک ہو یو نیٹورک جوڑو چھے جوڑو نیٹورک جوڑو یو شکل دے نیٹورک باید ہو لگو بیا ہم در تاوائے مثالا دے مونگ ادارہ دا دل تا مونگ چی شے لرو یو راوٹر مو در لو دا سمو در لو دا راوٹر مو در لو دا او پا دی جائے کے چی شے دا انټرنیټ تا راوټر نه موږ انټرنیټ راواخیست رام وړ چاته ډیرو بخه راوټر نه نه آی اس پی نه مو انټرنیټ راواخیست او چاته مو را انتقال ک راوټر ته مو راوړ دای موږ او تاسو راوټر نو راوټر خطرات نشي منی کولای مشکلات ډیر لري نو راغلم راوټر نه مې یو لینک لاندې ورک چاته فایروال ته چاته مې لینک ورکم فایروال ته مې لینک ورکم فکر کوو چې زه دا یو فایر وال شو ورسېدې خو خیر زه بس دام راوړ پې وم لیکل اوس او البته دا سمبولونه یاد کړئ په سیسکو کې فایر وال ځان ته علامه لري راوټر ځان ته سمبول لري هر یو سویچ ځان ته سمبول لري دا یو فایر وال ته م دا راوړ دې نه وروسته د ما اداره درې څلور ډپارټمنټه لري یو ډپارټمنټ یې دلته وو دا یو سویچ یو ډپارټمنټ دلته وو بل سویچ دلته به راوړم زه چې لږ هغسې او بل ډپارټمنټ موږ سره دلته وو بل سویچ دې فایروال نه مې دې ټولو سویچونو ته څه ورکړل کنکشن مې ورکړل لینکونه مې ورکړل اوس په دغه دغه بخش کې دلته ما سره یو دفتر ده په دې چې کې یو کمپیوټر ایښی ده څه ایښی ده یو کمپیوټر په دې وطاق کې ایښی ده او ورسره په څنګ کې یو دانه بل هم ایښودلی ده او دلته یو بل کس کینی هغه د لپټاپ نه استفاده کوي څه شي نه استفاده کوي هغه لپټاپ کاروي فکر وکړه چې زه دا لپټاپ چې دا خو مې لکه بل رقم شی جوړ کړ خو زه فکر کوم چې دا یو لپټاپ ده دا مې باید دې خواته کړی وي اخراته او په دې جی کې چې دی یو میز په سر باندې یو آی پی فون هم ایښی ده څه شی ایښودل شوی ده آی پی بیس ټلیفون ده ښه هغه هم دلته ایښودل شوی ده دا په دې دفتر کې دلته دا ده او دلته ښار یو سړی خپل شخصي څه شی لري ټلیفون هم لري صحیح شو که نه اوس خپل شخصي ټلیفونونه لري دوه دي درې دي لس دي هر څومره چې دي اوس په دې ځای کې راغلله ما نو دې نه یا دې هغه نه خو م یو لاین راکش کړ دې سویچ نه دې ته دې نه لاین نه مې راکش کړ دې سویچ ته اوس پاتې شو دا ډیوایسونه دا وایرلس دي دا څه شی دي وایرلس ډیوایسونه دي نو دا چې وایرلس ډیوایسونه دي دا به څنګه کوم چې دا په نیټورک کې وصل کړم نو دلته موږ تاسې ورته څه شی ږدو آفرین ایکسس پوائنٹ دو نو دلته مې یو ایکسس پوائنٹ کېښودم نو ایکسس پوائنٹ چې ده هغه وایرلس کنیکټیویټي برابر وي ډبلیو نن وایرلس لن جوړوي ښه چې وایرلس لن کولی شي د لن نیټورک سره کنیکټ وي دا ایکسس پوائنٹ ده دې ایکسس پوائنٹ نه مې یو لاین راکش کو دا ول چا سره مې ولګاو سویچ سره او اوس نور نو دغه کمپیوټرونه چې دي له دې سره سره رقم ته وصل شول وایرلس په ترو باندې سره وصل شول صحیح ده اوس دغه کمپیوټرونه چې دي پی سي یا پرسونل کمپیوټرونه دي صحیح دي دا کمپیوټر چې ده دا څه شی ده دا لپټاپ ده دا ما درته ویلې مثلا څه شی سو آی پی فون سو او دا سمارټ فون سو صحیح ده په دې دفتر کې دا سو همدغه رقم ته ساختار یا ساختمان راغلی موږ سره په دې بل دفتر کې هم همدغسې وسایل و شیان دي صحیح ده
په قصه د سر خلاص شو کنه په دې دفتر کې مثلا زه دا سویچ هم پکې ورکړه خو زه سویچ به دلته بل لور ته جوړ کړو. دلته یو بل سویچ مو لګولی ده کنه او په دې جي کې دا ټول شیان همدغه رقم ته دلته سره وسل شو. دلته هم همداسې نیټورک شو او راغلو په دې جي کې چې دا د بل ډپارټمنټ کې هلته هم همدغسې قصه څه شی ده روانه شوه. نو اوس دا په ټوله کې د مونږ څه شی شو یو نیټورک شو. اوس خبره چې شی وه موضوع د ماو د تا اینډ پوینټ وایي. اینډ پوینټ ډیوایس څه شي ته وایي؟ اینډ پوینټس موږ و تاسې به داسې وایو اینډ پوینټ. اینډ پوینټ از ا ډیوایس ویچ از پلیسډ آن د ایج آف نیټورک. داسې مو ویلې اینډ پوینټ هغه ډیوایس یا هغه آله ده چې د شبکې په آخر آخر کې قرار لري. اینډ اکسس شیرډ ریسورسز اینډ سرویسز. اکسس پوینټ څه شي ته وایي؟ مونږ ډېر وبخې اکسس پوینټ نه اینډ پوینټ. اینډ پوینټ څه شی ده؟ اینډ پوینټ یوه آله ده، یو ډیوایس ده چې د نیټورک په آخري ایج یا په آخري کونج کې لګېدلی وي. لا اینډ پوینټ نه په آخر کې بل شی په نیټورک کې نه وي، ښه وجود نه لري. او هغه خدمات او یا هغه فایلونه یا هر هغه پرنټر یو شیان چې وي او دوی ته ډېرو بخه رښتیا دلته مهمه خبره مانل یاد وطنه دغه ټول شی دا له خپل لپټاپ نه پرنټ ورکوي، دا له کمپیوټر نه پرنټ ورکوي، دا له خپل سمارټ فون نه پرنټ ورکوي. نو دوی ته مونږ څه شی ښودلی ده دلته؟ پرنټر مې ښودلی ده او هغه مې له دې نیټورک سره څه کړی ده؟ سویچ نه مې لینک ورته لګولی. ښه، نو اوس دغه ټول ډیوایسونه پی سي، لپټاپ، آی پی فون، سمارټ فون، دغه ډیوایسونو ته اینډ پوینټ ډیوایسز ویل کیږي. ښه، اینډ پوینټ ډیوایسونه لکه پی سي، کمپیوټر، لپټاپ، سمارټ فون، آی پی فون. مثال بل مې چې درته وویلې پرنټر، کیمرا، آی پی کیمرې دي دي، ښه، ویب بیس کیمرې دي دي، اینډ سو آن. ها، نو موږ وایو هر هغه ډیوایس چې هغه د نیټورک په ایج کې لګېدلی وي او یا د نیټورک په آخر کې قرار لري او د نیټورک له خدماتو نه څه کوي او له شریک شوي منابعو نه استفاده کوي، ګټه ترېنه اخلي، نو هغه ته څه شی ویلل کیږي؟ اینډ پوینټ ورته وایي. په دې موضوع خو دې انشاءالله چې سر خلاص شو چې اینډ پوینټ څه شی ده. نو په اینډ پوینټ کې دغه دغه شیان راتللی شي. اوس یو سویچ اینډ پوینټ کېدلی شي؟ نه، ځکه سویچ بل چاته کنیکټیویټي ورکوي. ښه، نو دغه ډیوایسونه لکه مې در اوس تا ته خپله اینډ پوینټ تشخیصولی شي چې کوم کوم ډیوایسونه اینډ پوینټ دي. لپټاپ ده، سمارټ فون دي، آی پی فون دي، کامرې دي، کمپیوټرونه دي، پرنټرې دي، او دې شیانو ته څه ویلل کیږي؟ اینډ پوینټ ورته ویلل کیږي. او بل چې دا سرور، سرور خو مې تا ته ویلي دي سرورونه، چې سرور څه شي ته وایي؟ ښه، دلته به درته ووایو سرور وړه کیسه ده. سرور به داسې ووایو اني کمپیوټر اور ډیوایس ویچ پرووایډ شیئرډ ریسورسز ٹو نیٹورک یوزرس از کالڈ سرور. سرور څه شي ته ویلل کیږي؟ موږ ویلې هر هغه کمپیوټر یا هغه آله چې هغه څه کوي نیټورک یوزرونو ته منابع شریکوي، خدمات ورته شیئر کوي، فایل ریسورسز کې هر شی راتلی شي. ښه، هر هغه کمپیوټر یا آله چې د نیټورک دپاره څه شی کوي شیئر ریسورسز آماده کوي هغه ته څه شی ویلل کیږي؟ سرور ورته ویلل کیږي.
اوس کېدلی شي دغه سرور یو کمپیوټر وي او کېدلی شي یوه بله آله وي لکه موږ لرو ډی ایچ سی پی سرور لکه څه شی لرو هر هغه کمپیوټر یا آله چې نیټورکونو ته آی پی آنې ورکوي د آی پی سرویس اوس آی پی په خپله یو سرویس ده یو خدمت ده هر هغه ډیوایس چې دا آی پی سرویس پرووایډ کوي نو دې ته څه وایو ډی سی پی سرور وایو کیدای شي موږ سره سویچ از ډی سی پی سرور استعمال شي کیدای شي موږ سره اکسس پوینټ از ډی سی پی سرور کار وکړي کیدای شي خپله یو کمپیوټر از ډی سی پی سرور سره کار وکړي داشته لکه موږ سره څه شی دي ڈی این ایس سرور ہی صحیح تھا کہ نا ڈومین نیم سسٹم آئی پی نیم نیم ٹو آئی پی ٹرانسلیشن چکی لکھا مگو تا سے سرا فائل سرور ہی چیشے دی فائل سرور ہی دی لکھا مگو تا سے سرا پرنٹ سرور شتا تھا خا چے پرنٹر شور تا شیئر کئی اینڈ سو آن پا سرا کم تا گوئے پا لسگونو ام دا سے سرورون شتا دا دے مختلف اہداف ہو دے پانا نو اینڈ پوائنٹ هغه ډیوایسونه یا هغه آله چې د نیټورک په آخر کې وي او د نیټورک د منا شریک شوی منابعونه استفاده کوي ګټه اخر یا هغه ته اینډ پوائنټ ویلل کیږي او د نیټورک آخري شی همدا وي لندې د آخر کې چینل لري هغه که هره آله اوسیږي هغه ته اینډ پوائنټ وایي او سرور هر هغه کمپیوټر یا هر هغه آله چې نیټورک ته شیئرډ ریسورسز آماده کوي هغه ته څه ویلل کیږي سرور ورته ویلل کیږي نو موږ تاسو په دې اصطلاحاتو باندې پوه شو چې راوټر چې شی ده لیئر 3 سویچونه نیکسټ جنریشن فایروال اینډ پوینټ او سرور راتلونکي درس باندې کې به ان شاء الله موږ تاسو په پی او ای باندې خبرې وکړو څه شی به وایو پی او ای باندې بس دا کنه نن ورځې ده پاره او استاد نن بل خیر سلام ته درس پوه دا بدل ته توقف